دا واره شروع ده نن هغه نن فروری څه ده جواده 20th که 20th نورث ایست پلا ډېر هیسټوریک هغه روان ده طوفان دا ونه وګوره څونه جوړ شوي وګوره او دا ونې وخت ده ترونه بس هغه شوي ښه تک سپینه واوره پرې غورځېدلې ټول هغه کې د بجلۍ سره وګورئ واوره غورځېده ټول را 200 ته 12 بجې پورې وي مطلب اوس تقریبا اوس انا بجې دي که څونه دي مطلب 12 घंटे تقریبا 14 घंटे نور غورځي دا وګورئ ترونه ته بس هغه نه جوړ دي ښه شیشې نه یو ونه څه کوم ده یو طوفان وارو نه ده وچه شوي هغه صفا شوي ده بله پرې راغلله دا ونې وګوره څه کوئ بل کور کوئ نه بل کور ښه مو بل کور ده جواد ورته ادم ورته ویرولو موږ سره جواد ته موږ سره ماشین شته سنو بلور ورته یې همو ته خو پاتې نه وه جواد ورته رسي دغو ته مې وویل هغه یاره دغو ته اول خیر دې کور صفا کړی पेट्रोल वाला है क्या? ना इलेक्ट्रिकल था। हाँ लगाई भी कुम जिना वो मोटर दगाट दवाخه داره مو جيم دواخه مو جيم ده اكسه ده مو كو جيم ده تقريبا 4 ماشين ورقشتوها اوبر ولا دا دمبل دی وسه جس کوي کوم ویټ ته کوي او دې خسته دمبل دی کوم ویټ ته کوي کنه دا په دا ویټ دا 25 کې مکړه 30 ته کوي دا دا انداسې فری ویټ دی لګ دواره سره بنچونی دا لور ته خسته اولو خیر ډېر نه خو خیر بس دا ماشین د دې ته کله رسو ورکې ځان ستړي کوو دا یې مو سټوریج خو دا کور مو اوس په کرایې ویر کړی ته لکه خپل دوکان وي مو داسې و لکه دوکان وګوره وړ ګاونډي دوکان د اټۍ دې کې مست مونه پروت د مسالې پوش د ماشینو هغه ډېر غټ ځای ده که نه دې کې پیسو هغه ورکې دې کې لګېدلې ده ولګېدو او دا ماشین ده او دا خبر دا هغه ده دا ښایي درته ښایي دا یو هغه ماشین ده ښه ایټر ده دا امریکي ایټر ده ښه دا تاسو زه ښې دي بیا وروسته وښیم دا ټول کور کوي ګرموي پوه دا ټول کور ګرموي دا فول د ډېر غټ ایټر ده اصل د فول کمره ایټر ده دا اوبو بویلر ده تاسو پاکستان کې ورته هغه ګریزر ورته چې ورته ګریزر یې دا مغایه دا اوبو ایټر ده څنګه انشاءالله ودرېږه
Adam, you have to be very careful with that. You haven't used it before, so leave it for Jawad. سر نن یوز کړه کنه ما یوز نه کړ به فایده نشته ها بال کور کې دا یوز کړه وګورئ لا پرم ځان ستړی کړی و یاره ته د پاتې و ته ویل نه یوز کولی دا ونه وخته that one there. Can I hit the tree really hard while you record it? Yeah, go ahead, do it. Give Jawad a warning. Give Jawad a warning. Adam नहीं उस तरह का ही हो जाएगा. Oh no! You gotta do the branches, Adam. That's not doing anything. Hit the branch here. جواده که اسونه بی بدی تا لغنتی گویره لارو تا جوړه کړه دا سړی مو پړوس والا ده دا سپین ده دا کور کې بیله دې ښځه مړه شوله خور یې هغه مړه شوله بوډا سړی ده نو بس ښه ده غریبه ریټایر شوی بس اتنګ دوه نږدې د ټکټ ویزا ورته لګېدلې خو ټکټ یې نه ده خسته وګوره یاره ونې سورې سورې خوان کې Adam oh you can shake this Adam the branches are pretty low I'd be very good if you shake it it's gonna be like epic do it oh it was very good ډېر ښه ده وکړو یاره جواده دغه ته وکړو ډېر ښه ده وکړو دا صفایي وله راغلو دا کسان ته پیسې ورکوي سیټي وله دا هغله راغلو نو ښې پیسې ګټي دا راغلو بل دا پرایویټ کسان دي بس خبرې ځان ته لګولي دي پوه شوې خپله چې پټرون دي لکه ښه ګوره روډ یې صفا کړلو پوه شوې روډ وکسایو بس هر څو منټو پاس د روډ باندې ګرځي نن تاسو ښه د موټر یې وکسایو یاره د موټر یې فول کور دي ښه وګوره دا سړي ته صفا کړلو ځای سړي ته لږ صفا کړو وګوره جواد اوس کور ده ورته وکړو غریب ته ښه Adam, you know this. Huh? Say something. Hello! Here's the water.
واوره وخت صاحب